मसीहा हो इस कौम के, हमें तुमसे प्यार है, हमें तुमसे प्यार है, हमें तुमसे प्यार है. نن قوم خونیخیل لپاره ډېر د خوشحالۍ مقام دی چې دا روډ د ډېرو وخت نه د مو قوم خونیخیل دغه روډ نه محرومه وو. انشاءالله الحمدلله نن دا روډ د ام پی ای په واسطې سره دا روډ الله تعالی منظور کړي، پوښي کړي. مو ډېره شکریه ادا کوو، ډېره مننه. دا د مو ډېره دیرانه مطلبه وه او ریاض صاحب دا مسله د مو حل کړله. مو ډېر زیات شکرګزار یو. او څنګه نورې مسالې مو ورته په ګوتې کړي دي، مو امید لرو چې انشاءالله را روان وخت کې به هغه مو ته حل کړي. او زه د دې پروګرام څه کوم منیجمنټ ټیم و دې ته ډېره فخر سره شکریه د هغوی ادا کوم چې کوم منیجمنټ مو د ام پی صاحب شکریه ادا کوو. مطلب دا دی چې طبع خونیخیلو ته لکه روډ وکړې، مو د دې ډېره زیاته شکریه ادا کوو. بل ام پی صاحب کې دا خبره ښه ده چې بې تکبره دی. مطلب دا دی سارې علاقې ته ځان ښکوي ده رسوي. مطلب دا دی چې زموږ کوم نیمګړي کارونه دي چې د ورته ویناوانې مو وکړې انشاءالله هغوی به هم متامه کوو چې هغه صاحب ته غشي ده ورسي. بسم الله الرحمن الرحیم. زه ټول نه مخکې د مو د ام پی ای ریاض شاهین صاحب 108 ډېره شکریه ادا کوو چې موږ نن قوم خونیخیل او د دایې علاقې ته دلته راغلو. د تابع څه کوم 6 کیلومتره روډ یو کړو. دا د موږ قوم وکیل سره تر ډېره مخکینۍ یوه مطلبه وه او دې سره انشاءالله د موږ قوم ته ډېره پیدا ورسېږي. او سره مخته څه کوم روډونه دي لکه مغمان دې ذکر ورته وکړو، دلته د ایجوکیشن په باره کې ورته ویلو، سکولونه څه کوم اپګریډ شوي دي، یا کوم سکولونو کې سټاف ډیوټیانې نه کوي، یا داسې علاقې دي چې لکه مشرانو ټولو ورته ویلو چې داسې علاقې شته چې دلته ګرلز سکولونه نشته دي، یا مثال پرایمري سکولونه دي هغه میډل شي او میډل های شي. نو پکار دی چې ای پی ایس هم د مو دا توقع دی انشاءالله چې دا به کوي او چې دا کوم ډیمانډونه مو نه کوم وکړلو او موږ خپل طرف نه نو دا په دې باندې د صحیح طریقې سره غور وکړي. او دا څومره د مطلبې دي دا ټولې مطلبې دي د خپل هغه کې عمل کې راولي. او سره ام پی ایس ته پکار دی لکه اوس کې هر یو کلي ته علاقې ته ویزټ کوي. موږ ډېره شکریه ادا کوو. داسې هر علاقې ته لاړ شي او که دا د مو پړه چمکني او خانیخیل پړه چمکني هر علاقې ته لاړ شي نو دې ته به ټول د مسایلو پته ولګي. انشاءالله موږ په خپل طرف نه ورسره تعاون کوو او دې ته پکار دی چې دا د مو د قوم سره تعاون وکړي. او زه بیا یو طرف د قوم طرفه او خپل طرفه ډیولپمنټ کمیټې طرفه ټول طرفه مشرانو طرفه مو د دې ډېره شکریه ادا کوو. سره د هغه مو شکریه ادا کوو چې کوم د تابع والا روډ و ډېر وخت نه داسې لکه متاثره د خلک پاتې وو، په زرګو خلک وو، خو چونکې د هغوی روډ نه وه ډېرې زیاتې مسلې ورته. خو ام پی ای صاحب ته د الله پاک عمر کې برکت واچوي چې یو داسې ام پی الله پاک موږ ته راکړی دی چې ځای کلي ته ویزټ کوي او علاقې هرې علاقې ته ویزټ وکړو. او نن څه کومه خوشخبري موږ ته راوړې وه په دې باندې موږ ډېر شکرګزار یو د دې او دې سره چې څومره ټیم دی د هغو شکرګزار یو او چې څومره کارکنان دي د جمعیت علماء اسلام د هغوی مو شکرګزار یو چې دوی د مو علاقې ته ویزټ